سلام درنو لیدونکو د ملګرو ملتونو امنیت شورا په افغانستان کې خپل مرستندوی ماموریت یو کال نور تمدید کو د نړۍ نور مهم خبرونه او د افغانستان روانو چارو په اړه وروستي راپورونه مګوري او اوري هله د نیم ساعت نور د اشنا تلویزیون سره وسی د ایران د اتمی چارو لوړپوړي چارواکي نن ویلې چې د امریکا او متحدینو سره یې د حکومت عمده اختلافات حل شوي دي. علی اکبر صالحی د دې خبرې ترڅنګ هیله څرګنده کړې ده چې د مارچ د وروستۍ نیټې پورې به د یوې جوړې دپاره د یو چوکاټ په رامنځته کېدو موافقه وشي. ترڅنګ یې د نن خبرې د دوشنبې د ورځې مذاکراتو هغه دوام دی چې هڅه کوي د جوړجاړي رامنځته کولو په یو داسې چوکاټ موافقه وشي چې له مخې یې ډاډه شي د ایران اتومي پروګرام سوله ییز دی چې په بدل کې یې هغه اقتصادي بندیزونه کم کړي چې د ایران اقتصاد یې ځپلی دی. پرون دوشنبې په بروکسل کې د اتومي پروګرام اړوند یوې سیاسي موافقې ته د رسېدو روانې هڅې د ایران د بهرنیو چارو د وزیر جواد ظریف له لورې ډېرې ګټورې وبلل شوې. مذاکرات بسیار خوبی بود. بحثای مذاکرات ډیر ګټور وو او موږ ډیر ښه بحث وکړ. له اروپایي هیوادونو سره د نورو مسایلو د اوارولو ارزیابي وشوه او اروپایي هیوادونو د خپل اراده اعلان وکړ چې هغوی به په فعال ډول د حل لارې په موندلو کې برخه واخلي. او په داسې وخت کې چې د اتومي پروګرام په اړه د ایران، امریکا او د امریکا د متحدینو ترمنځ مذاکرات روان دي، سپینې ماڼۍ پرون خپل باور څرګند کړ چې د ایران حکومت د بندیزونو د لرې کولو دپاره یوې جوړې کولو ته د دې دپاره چمتو دی، ځکه چې په داخل کې د سخت سیاسي فشار لاندې دی. که چیرې یوه موافقه وشي نو د ایران لپاره پر هغې باندې عمل کول زښته ډېره ګټه لري، ځکه چې هغه بندیزونه چې پر ایران باندې لګول شوي وو د هغوی پر اقتصاد یې زښته ډېره ناوړه اغیزه کړې ده او موږ د دې اغیزې لیدلی دي چې د ایران مشران له سخت سیاسي فشار سره په داخل کې مخامخ دي چې دا بندیزونه لرې کاندي. ایران او هغه هیوادونه چې امریکا، بریتانیا، چین، فرانسه، روسیا او جرمني پکې شامل دي په خپل منځ کې د جون میاشتې تر دیرشمې وخت تعین کړی دی چې یوې وروستۍ پریکړې ته سره ورسیږي. درنو لیدونکو، افغانستان د هغو رپوټونو هرکلی وکړو چې وایي امریکا د خپل هغه لومړني پلان څخه تیریږي چې غوښتل یې د 2015 میلادي کال تر پایه پورې د خپلو سرتیرو شمیر 5500 ته راټیټ کړي. دا د زیات شمیر سرتیرو د پاتې کېدو دپاره د پوځي قمندانانو د رسمي غوښتنو په استناد مهمه پریکړه ده. د ملګرو ملتونو امنیت په شورا کې د 2016 میلادي کال د مارچ د میاشتې تر 12 نیټې پورې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی ماموریت د اوږدولو پریکړه د رایو په اکثریت ترلاسه شوې ده. پوره جزئیات به په راپور کې واورئ. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازي ظاهر تنین په نیویارک کې خبریالانو ته وویل چې د دې وخت را رسېدلی چې امریکا د افغانستان سره د ستراتیژیکو همکاریو په چوکاټ کې واقعیتونه په حقیقي بڼه وارزوي او د خپلو پوځیانو د ایستلو مسله له سره تنظیم کړي. د ژوند په هر ډګر کې فعال افغانان سولې ته د عاجل اړتیا پر ټکي متحد دي او د پخلاینې د پروسې د بری دپاره د دوی فعاله ونډه د سولې دپاره مهمه ګڼل کیږي. هماغه شان چې جمهور رئیس غنی وایي د سولې پروسه یوازې د حکومت په انحصار کې نه ده، ټول ملت باید پکې برخه واخلي. د دې وخت را رسېدلی چې په جنګ کې دخیلې خواوې د سولې غږ وکړي او د خپل هیواد په آینده بیا رغونه کې خپل مسؤلیت ادا کړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی ماموریت یا یوناما مشر نیکولاس هیسم ویل چې د افغانستان د حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې د خبرو دپاره د غوره حالاتو لاره هواره شوې ده. د یوناما ارزونه داده چې اوسمهال د سولې د خبرو دپاره د مساعدو حالاتو په ترڅ کې زمینه برابره شوې ده. ټولو خواوو ته باید پر یوه بل باندې د ډاډ او مشترک هدف د ترلاسه کولو دپاره وخت او آزادي ورکړل شي. څوک په پوره درک سره ټول په ګډه په دې سلا شي چې د افغانستان د دوامدار ثبات دپاره یوازینۍ لاره د سولې لاره ده. که څه هم چې تر اوسه پورې د پاتې کېدونکو سرتیرو په شمېر باندې وروستۍ پریکړه نه ده شوې، امریکایي چارواکي وایي تمه کېږي چې په افغانستان کې دیره د 10,000 امریکایي سرتیرو اکثریت تر بل کاله پورې په هغه هېواد کې پاتې شي او د دې پریکړې اعلان به په راتلونکې اونۍ کې هغه وخت چې جمهور رئیس غنی په واشنگټن کې د امریکا د جمهور رئیس براک اوباما سره وګوري وشي. پرون د سپینې ماڼۍ په خبري کانفرنس کې د جمهور رئیس ویان جاش ارنست په دې اړه د سرتیرو د شمیر په تړاو د نورو جزئیاتو د ورکولو نه ډډه وکړه، خو وی ویل دومره تاسو ویلی شم چې جمهور رئیس پر دې مسلې باندې د ملي امنیت د ټیم او په افغانستان کې ډیره د پوځي قمندانانو سره د غوره او پر ځای پوځي کموالي او د شتون د شمیر په تړاو په خبرو اترو بوخت. په 2014 کې د ملکي وګړو د مرګ ژوبلې فیصدي 22 ته اوچته شوه چې په 15 وروستیو کلونو کې تر ټولو لوړه کچه ده.
هغه څه چې سروې نشي سرګندولی هغه د قربانیانو او ټپیانو پر کورنیو باندې تر حده لوړ د درد هغه فشار دی چې دوی د جنګ په کلونو کې ګاللی دي. د مثال په توګه د یونوما رپورټ وایي چې د ځینو کورنیو د نفقې یوازینۍ برابرونکي هغه ښځې دي چې د ژوند ملګري یې په جنګ کې یا قربان او یا هم معلول شوي دي. حتی تر دې حده چې ځینې کورنۍ دې ته اړ شوي دي چې خپلې لوڼې د قرض په بدل کې ورکړي او یا خپل ماشومان د ښوونځیو څخه د دې لپاره ایستلي دي چې کار وکړي. طالبان د ملکي وګړو د 70% مرګ ژوبلو او بهرني ځواکونه د 44% مرګ ژوبلو مسؤول ګڼل شوي. خایسته سعادت لامې د امریکا غږ اشنا تلویزیون واشنگټن. او د نشئی توکو مخدره موادو ځانګړي څارنوالې وی چې د مخدره موادو د مزنونونو یا تورنو قاچاقبران نیول د تیر کال په پرتله زیات شوی دی. د دې څارنوالې د رئیس په وینا باندې د کشفی ارګانونو د خوانه په تیرو 11 میاشتو کې د مخدره موادو 212 دوسیې د غیدارې ته سپارل شوی. د دې ادارې مشر زیاته کړه چې د دې دوسیو په تړاو یې 29 تنه نیولې دي چې په هغې کې جنرالان 40 تنه ښځې او د کاناډا، ترکی او ایران درې وګړي هم شامل دي. د نشئی توکو او مخدره موادو د ځانګړي څارنوالۍ رئیس یار محمد حسین خیل وویل چې سږکال کشفي ارګانونو 1.5 ټن هیروئین، 1.5 ټن مورفین او د شپږو ټنو څخه زیات تریاک ضبط کړي دي. موږ هیڅ چا سره اغه نه لرو. موږ صرف جرم برسی کو او مطابق د قانون اجرات کو. موږ د هیچ چا فشار نه فشار وارد سوی او نه چا فشار منو. منګه څه چې قانون حکم کوي هغه اجرات کوو او هغه تطبیقوو. د ښاغلي حسین خیل په وینا تر اوسه پورې 633 قضیې څیړل شوي دي او بشپړې شوي دي او څه د پاسه 1500 دوسیې د وروستۍ پریکړې په هدف باندې محاکمو ته سپارل شوي دي. درنو لیدونکو، د اشنا تلویزیون د فیسبوک په پاڼه موږ پوښتنه شریکه کړې ده چې سا کالې د کوکنارو د کښت او په عمومي توګه د مخدره موادو سره مبارزه څنګه ارزوئ؟ ګڼ شمېر دوستانو چې نظرونه یې ورکړي دي ځینې دا مبارزه اغېزمنه ګڼي خو ځینې بیا ترې راضي نه ښکاري. مثلا د جمال سالارزي په نوم باندې یو دوست د اشنا تلویزیون مینهوال دی چې د جلال آباد نه یې لیکلي وایي دا کار نشتون خلک دې ته اړ کړي دي چې د کار نشتون خلک دې ته اړ کړي دي چې کوکنارو کوي. دولت هم خلکو ته د زراعت دپاره کوم اړین کاروی نه دی کړی. بل دوست عبدالمالک شینواری دی چې د دولت د فعالیت نه راضي ښکاري. دی وایي د کوکنارو د کرکیلې پر ضد مبارزه د نورو کلونو په پرتله ښه وه. دولت بزګرانو ته په خپل وخت اصلاح شوي تخمونه او نور توکي ورسول. درنو مننه تاسو ټولو دوستانو نه چې نظرونه تاسو شریک کړي دي. هیله ده چې د اشنا تلویزیون د فیسبوک په دې پاڼه باندې چې ګورئ همیشه خپلې تبصرې او نظرونه شریکوئ او د خپلې سیمې معلومات هم د نورو دوستانو سره شریکوئ. دا پاڼه در سره خوښه کړئ او تل همکار پاتې شئ. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې راتلونکې پنجشنبه به پلازمینه کابل د ټاپې د ګازو د نلیکې د غړو هیوادونو د نفت او پټرولیم د وزیرانو د 1 غونډې کوربتوب وکړي. په دې غونډه کې به د ترکمنستان، افغانستان، پاکستان او هند لوړپوړي چارواکي د فرانسوي شرکت ټوټال برخلیک معلوم کړي. د بهرنیو چارو وزارت وایي احمد شکیب مستغنی خبریالانو ته ویلي چې د ټاپې د غړو هیوادونو د وزیرانو په دې غونډه کې به ترکمنستان دا څرګنده کړي چې د دې پروژې وړونکی شرکت کم دی. هغه ویلي چې ترکمنستان په ابتدایي ډول د فرانسوي شرکت ټوټال سره موافقه کړې ده خو د پخوانیو توافقاتو په اساس ترکمنستان اړ دی چې د مارچ تر میاشتې تر پایه دا په ډاګه کړي چې له ټوټال شرکت سره یې مذاکرات چیرته رسیدلي دي. د بهرنیو چارو وزارت ویانو ویلي چې دوو نورو نفتي شرکتونو چې یو یې روسي او بل یې چینایي شرکت دی هم علاقمندي ښودلې ده چې دا پروژه په مخ بوسي. د کابل په غونډه کې به ترکمنستان د دغو دوو شرکتونو په تړاو هم معلومات ورکړي. ترکمنستان پس از مذاکرات ابتدایی ترکمنستان د ټوټال فرانسوي شرکت سره چې د دې پروژې د کنسلسیوم یو له مهمو کاندیدانو شرکتونو دی له ابتدایي مذاکرات وروسته د اول ځل لپاره په اساسي ډول هوکړې ته رسیدلی دی. دا له 2015 کال وروسته د دې پروژې په تطبیق کې تر ټولو ښه او لوی پرمختګ دی. د بهرنیو چارو وزارت وایي د ترکمنستان، افغانستان، پاکستان او هند ترمنځ د ګازو د نلیکې دا ستره اقتصادي پروژه به وایي چې په 2013 میلادي کال کې ګټې اخیستلو ته چمتو شي او په 30 راتلونکو کلونو کې به هر کال پاکستان او هند ته 33 میلیارده متر مکعبه ګاز صادر شي او په هره میاشت کې به افغانستان ته 14 میلیونه متر مکعبه ګاز صادرېږي. د ټاپې په پروژې به 2015 میلادي کال کې دغو څلورو هیوادونو هوکړه کړې وه چې د ګازو د نلیکې 1500 کیلومتره یعنی 1500 کیلومتره پایپ لاین به د ترکمنستان، د افغانستان له لارې نه پاکستان او هند ته وغځي.
او تر هغې وروسته چې په ټول پاکستان کې د اعدام په جزا بندیز لرې شو، پاکستانی چارواکي وایي دوی په یوه ورځ کې 12 تنه اعدام کړل. د پنجاب د کورنیو چارو ایالتي وزیر شجاع خانزاده وویل چې مسؤلینو د یاد ایالت په مختلفو زندانونو کې نن سهشنبې هغه 12 تنه اعدام کړل چې د قتل په قضیه کې په اعدام محکوم شوي. د اشنا تلویزیون نه مهم خبرونه ګورئ. په اسرائیلو کې نن پارلماني ټاکنې کیږي. د رای اچونې مرکزونه سهار په 8 بجو باندې خلاص شوي دي او د شپې تر 10 بجو پورې به خلاصي. صدر اعظم نتنیاهو هڅه کوي چې څلورم ځل وټاکل شي، خو شنونکي وایي د مخالفه چپي ګوندونو اتحاد مخکښ دی. فلسطینیان هم د اسرائیل ټاکنو ته زیر دي. پام وکړئ پوره رپورټ ته. ټول 6 میلیونه اسرائیلیان د رای ورکولو په شرایطو پوره دي او دوی به د 140 کسیز پارلمان په ټاکنو کې برخه اخلي. صدر اعظم نتنیاهو غواړي چې څلورم ځل انتخاب سي. په بیت المقدس کې د رای اچونې مرکز ته ولاړ او هلته یو ځل بیا په دې ټینګار وکړ چې دی باید ولی انتخاب سي. قدرت ته د چپی ګوند رسیدلو مخنیوي یوازې یوه لار لري او هغه لیکود ګوند ته رای ورکول دي. خو تر ټاکنو وړاندې سربېګانو ښودلی ده چې محافظه کاره لیکود ګوند د اسحاق هرزوک په مشرۍ د مرکزی کین اړخو تر ائتلاف څو څوکۍ شاته دی. اسحاق هرزوک په تلبیب کې رای واچوله او ځان یې د نتنیاهو د پالیسیو څخه د ازادېدلو لار وبلله. د بدلون او امید او یا ناامیدۍ ترمنځ انتخابات دي. هر څوک چې د نتنیاهو د ناامیدۍ لاره غواړي هغه ته دې رای ورکړي، خو هغه څوک چې تغییر او امید غواړي او د اسرائیل ښه راتلونکی غواړي هغه دې د یهود اتحاد ته رای ورکړي چې زه یې مشري کوم. په ما باندې اعتماد وکړئ، په بشپړ قوت سره به یو داسې حکومت جوړ کړو چې د اسرائیل اوسنۍ تګلاره به د یو ښه راتلونکي په لور بدله کړو. د دې اټکل کیږي چې یو ګوند به هم په پارلمان کې د 16 څوکیو اکثریت ونه ګټي. د کمپاین په وروستیو ورځو کې دواړو ګوندونو هڅه وکړه چې کوچني ګوندونه او ډلې د ځان ملګري کړي. په دې ډلو کې کمونستان، د عربو اسرائیلو ګوندونه او د ارتوډاکس یهودانو ډلې شامل دي. تر رای ورکولو وړاندې نتنیاهو د فلسطین دولت د جوړولو په اړه خپل نظر واړاوه او وی ویل چې که دی په قدرت کې پاتې سو هیڅکله به پرې نه ږدي چې د فلسطین دولت جوړ سي. خو کاندید هرزوګ وایي اسرائیل باید د فلسطینیانو سره مذاکرات وکړي. په خپل فلسطینیان په لویدیځه غاړه او غزه کې هم د اسرائیل انتخاباتو ته ځیر دي. ځینی امیدواره دي او ځینی بے تفاوته دي. اسرائیلیان د ټاکنو د لارې خپل مشر ټاکي. د دوی مسؤلیت دی چې یو داسې سیاسي پروګرام ته رای ورکړي چې د اسرائیل دپاره ګټور وي، او هغه پروګرام د دوی لپاره ګټور دی چې د فلسطینیانو سره د سولې د تګلارې ملاتړ کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری له څو کالو راهیسې د اسرائیل او فلسطین ترمنځ د سولې د خبرو اترو د بیا پیلولو لپاره نه ستړي کیدونکې هڅې کړې دي او په دې نظر دی چې د منځني ختیځ د شخړې پای ته رسولو لار خوا په خوا د دوو دولتونو اسرائیل او فلسطین جوړېدل دي. ایوب خاورین، د اشنا تلویزیون، واشنگټن. او خیریه کارکونکو نن سیشنبې وکړه شو چې په آرام سمندر کې د جزیرو نه جوړ د ونواتو جمهوریت لرې پرتو ناحیو ته کومک ورسئ چې د شنبې په سهار سخت توپان ځپلی دي. خیریه مرسته رسوونکو زیار ایستو چې د دې جزیرې هغو سیمو ته ځان ورسئ چېرته چې پراخه خرابي رامنځته شوې ده. د آرام سمندر په دې د جزیرو نه جوړ وړوکي هیواد کې رادیویي او مخابراتي سیسټم په لرې پرتو جزیرو کې وران شوی او ایله اوس یې د فعال کېدو هڅې پیلې شوي دي، خو د تیرو 3 ورځو راهیسې چې توپان ځپلی دي په بد ډول پاتې شوي دي. آسترالیایي پوځي الوتکې چې د الوتکو په وسیله معلومات غونډې ښیي چې لرې پرتې جزیرې یې په ناوړه ډول ځپل شوي دي. په دې کې د تاته جزیره زیاته ورانه شوې ده، چیرته چې 80% کورونه او تعمیرونه یعنی او یا بالکل د منځه تللي دي. آشنا تلویزیون په یوټیوب کې ستاسو د خوښې پر وخت. که غواړئ زموږ خپرونې د دوهم ځل لپاره وګورئ، که غواړئ د هغو پیښو نه خبر شئ چې ستاسو له چاپېریال او ژوندانه سره مستقیمي اړیکې لري، نو په یوټیوب کې د آشنا تلویزیون پاڼې ته ورشئ. د تازه او په زړه پورې معلوماتو او ستاسو ترمنځ واټن یوازې یو کلیک دی.
او د آیرلند په شمول د نړۍ په مختلفو برخو کې او په ځانګړي توګه په متحده ایالاتو کې ځینې ودانۍ په شنو رنګونو پوښلې شوي دي چې د معز سنت پاتریک په نوم باندې ملي ورځ ولمانځي. سنت پاتریک هغه څوک و چې آیرلند ته یې مسیحیت وړی دی. د آیرلند جمهور رئیس مایکل هیګنز د دوبلن ښار په کلیسا پلوه هغه لوی لاریون کې ګډون وکړو چېرته چې کاتولیک مذهبه مشر راهب ډایر مویډ مارتن په دودیزه ډول د آیرلند د ملي لمانځنه په ځانګړې دعا پیله کړه. داسې توقع کېږي چې په سلګونو زره د دوبلن ښار اوسیدونکي او سیلانیان به نن سه شنبې د دوبلن په لویو لاریون کې ګډون وکړي. دا لمانځنه بالاخره څلور ورځې دوام کوي چې موسیقي، نڅاګانې، څکل، فرهنګي سیلونه او په سړکونو نندارې پکې ترسره کېږي. ولسمشر باراک اوباما به هم د سنت پاتریک د ورځې لمانځنه وکړي او د سنت لوسیا صدراعظم کینی په سپینه ماڼۍ کې ورسره برخه اخلي. او په نیویارک کې میلیونونو کسان هر ورځې کار او کور ته د تک راتګ دپاره د ځمکې لاندې اورګاډي سیستم نه کار اخلي. د نیویارک د ښار د اورګاډو سټیشنونه د بیلابیلو هنرمندانو په ښکلو اثارو باندې سینګار شوي دي څو چې د ښاري سفر ورځنۍ ستړیا هیڅ نه کړي او هم یې هنري ننداره ماته شي. دې ته د ځمکې لاندې د نیویارک هنري موزیم هم وایي. د اورګاډو پر لارې باندې د 250 نه زیات هنري آثار نندارې ته وړاندې شوي چې د ښاري مسافرانو ورځنۍ ستړي کوونکې لاره رنګینه او جالبه شي. دلته پر سقف باندې دغه لوی نقاشۍ د ټولو پام اړولی چې د اورګاډي په لوی مرکز ترمینل کې یو قرن مخکې ځای په ځای شوي او په لوی مرکزي مارکیټ کې د ونې په بڼې لوی څراغ چې بیلې برخې د یخ د ټوټو په شان پړک وهي او ځلیږي. دا نقاشۍ ځینې د نامتو انځورګرو د زیار نتیجه ده، لکه د میناتورۍ په نوم د روی لچنستاین دغه اثر. تر څنګ یې د نویو معاصرو تکړه انځورګرو آثار هم ګورو، لکه د بړبکیو څرخ په نوم د سول لویتس دا رنګینه نقاشي چې د کولمبس د دایرې په سټیشن کې تر سترګو کیږي. ساندرا بلډورث د 1950 نه راپدې خوا د لویو ښارونو دپاره د ترانسپورت د چارواکو د هنري پروګرامونو مشري په غاړه لري. But actually دا زیار خلا د وخت پیل شوی وو، یعنی د 1940 کال نه راځي کله چې د مځکې لاندې د اورګاډي سیستم افتتاح شو. د پیسو یو برخه د یو خاص ځای او پروګرام د پاره ځانګړی شو. په دې سیستم کې زینت او تزئین د دې لپاره هم مهم دی چې څو خلک ترې استفادې ته تشویق شي. د تیرو دیرشو کلونو راهیسې هنرمندان هم دې ته په کار ګمارل شوي چې داسې نقاشۍ جوړې کړي چې د ورځني ژوند یا د اوسېدنې ځای سره د عامو خلکو اړیکه په ډاګه کړي. سمندر ته نږدې سټیشنونو کې د ساحل د غاړې نقاشۍ زرول شوي او په بروکلن کې د سیمه ایزو ګلانو او شنو بوټو نقاشۍ. د وحشي ژوند صحنې او برنجین خانونه هغه سټیشن ته نږدې ګورو چې د امریکا د طبیعي تاریخ موزیم پکې موقعیت لري. د ټام او ټرنز په نوم نقاشي کاری زیار باندې بل سټیشن سینګار شوی چې د کوچنیو موجوداتو په نوم یادی. کله چې زه پریشانه اوسم نو دغو هنري آثارو ته ګورم. رنګونه مې ډیر خوښیږي. په هغه ځای کې چې زه ژوند کوم د یو نارینه او میرمنې داسې نقاشي شته چې ته به وایې دوی د اوبو په موجونو کې لامبي. ډیر ښکلی دی. دا دی ګورئ چې د کولمبیا څخه دا سیلانۍ الهاندرو اوکاستو د افریقای الاصل امریکایي نامتو انځورګر جیکب لورنس د کاري زیار عکسونه اخلي. داسې شیان چې د انسان پام ښکلا ته اړوي خورا ښه دي. په خاصه توګه د اورګاډي د سټیشن په شان خورا خړ پړ او امیشني ځایونه چې هره ورځ یې ګوري او زړه یې دروهلی وي. د نیو فولټن په نوم د اورګاډي سټیشن کې نوې نندارې ته ایښودل شوی اثر د یادولو وړ دی چې ښاغلي بلډورث ویلي چې په ښکلا کې د ګیډې د سر ګل دی. دا اثر د آسمان ځانګړی ان اکاس نومول شوی. دا اثر د درې هنرمندانو په زیار جوړ شوی. دوی د دې اثر په شریکولو سره دا سټیشن بالکل روښانه کړی دی. جیمز کارپنتر وایي داسې ښکاري چې آسمان څو ځلې غبرګ شوی وي او بیا یې د رڼایي انعکاس هم څو برابره لاندینی مرکز او هغو خلکو باندې چې له دې ځای څخه تیریږي روښنایي غوړوي. حتی د ژمي له خړو ورېځو نه ډکې ورځې کې هم پر هنري اثرونو باندې د رڼایۍ او رنګ څرک چاپېریال ته انرژي وربخي. ښایسته سادات لامې د امریکا غږ اشنا تلویزیون واشنگټن.
او د افغانستان د نجونو او هلکانو لوبډله د 2014 میلادي کال د اولمپیک سیالیو ته چمتووالی نیسي. د افغانستان د بایسکل ځغلونې فدراسیون وایي چې په دغو سیالیو کې به د افغانستان څخه درې نجونې او دوه هلکان ګډون وکړي، خو تر هغې مخکې دوی د غوراوی په سیالیو کې هم ګډون کوي. د غوره لوبغاړو د موندنې په هدف باندې نن د کابل نه تر مزار شریف ښار پورې د ګل سرخ په نوم باندې په 450 کیلومتره واټن کې د بایسکل ځغلونې مسابقې پیل شوې دي. د بایسکل ځغلونې د فدراسیون مشر صادق صادقي وایي چې د دغو سیالیو په پای کې به غوره لوبغاړي وټاکل شي. د صادقي په وینا دغه سیالۍ به په دریو پړاوونو کې ترسره شي چې پکې د هلکانو تر څنګ لسو تنو نجونو هم برخه اخیستې ده، او دا لومړی ځل دی چې نجونې او هلکان به په ګډه د بایسکل ځغلونې لوبې ترسره کړي. په ورته وخت کې بایسکل ځغلونکي وایي چې د اوږد واټن سیالۍ دوی دپاره زیاتې ګټورې دي، او له دې سره کولی شي چې خپلې وړتیاوې نندارې ته وړاندې کړي. د زهرا په نوم باندې یوې لوبغاړې اشنا تلویزیون ته وویل چې دا سیالۍ زیاتې سختې دي، خو له دې سره کولی شي چې په ښه توګه تمرینونه ترسره کړي او د 2016 میلادي کال د اولمپیک سیالیو ته چمتو والی ونیسي. نجونې وایي چې د دغو سیالیو سره دوی غواړي چې نور نجونې هم ورزش کولو ته وهڅوي، او هغه کسان چې د لوبو کولو وړتیا لري د خپلې خوښې لوبې پیل کړي. فکر کوم تر ټولو غوره لوبې همدا دي، ځکه هلکان او نجونې په ګډه لوبې کوي، او هدف د 2014 کال د اولمپیک لوبو کې ګډون دی چې درې نجونې او دوه هلکان ورته کاندید دي. د یادولو ده چې دا به اول ځلی چې د افغانستان د بایسکل ځغلونې لوبغاړي د 2014 میلادي کال د اولمپیک په سیالیو کې ګډون کوي. تر دې وړاندې د تیکواندو، اتلتیک او جودو د برخې افغان لوبغاړو په اولمپیکي سیالیو کې هم ګډون کړی دی چې د تیکواندو په برخه کې افغانستان مډال ګټلی دی. ټول د حقیقت په لټه کې دي. د امریکا غږ د یوې باوري سرچینې په توګه نړیوال شهرت او اعتبار لري. برای آگاهی از خبرها هر کس به یک منبع معتبر نیاز دارد. د نړۍ په ګوټ ګوټ کې خلک په امریکا غږ دی وی ډاډمنې خبری سرچینې په توګه اعتبار لري. مردم اخبار جامعه جهان را میخواهند و صدای امریکا آن را در هر بخش فراهم میسازد. موثق، معتبر و جامع دا زمون رسالت ده. او د نړۍ په زړه پورې پیښو ته یو لنډه کتنه کوو چې زموږ همکاري رڼا دوراني غورځنګ تاسو ته برابر کړی دی. په نړۍ کې د لومړي ځل لپاره یو شاهین د نړۍ د لوړې ودانۍ څخه مځکې ته راکته شو، او داسې ویل کېږي چې د نړۍ ریکارډ به ټینګ کړي. دې شاهین پورې چې کمره هم تړلې وه، نو د خلیفه د ودانۍ له سره د نړۍ تر ټولو لوړه ودانۍ ده. د 810 مترو په لوړوالي سره راوالود، او د ټوله نړۍ په مستقیمه توګه هغې پورې په تړلې کمرې په ذریعه فلم برداري شوه. نو دا لومړی ځل دی چې په نړیواله سطح د مرغۍ له سترګې مځکه له پاسه ګورئ، او نوموړی شاهین د 810 مترو په جګوالي سره په ډېر دقت سره خپل معاینه نښې ته ځان ورسوه. پاتې دنې وي چې په مځکه کې ټولو دې سفر په مستقیمه ډول سره کاته. په شانګهای کې د دې میاشتې په لومړیو کې داسې لس روباتونه نندارې ته وړاندې شول چې د لوبو د تشویقوونکو نجونو یا چیرلیډرز په شان منظم حرکات ترسره کوي. دا روباتونه چې د څو ډولو موسیقیو سره بېلابېلې نڅاوې کوي د خلکو پام یې ډېر ځان ته ور وګرځاوه. هغوی شاته او مخکې ځي، او 360 درجې هم ځانونه تاوي او مستقیما حرکات کوي. داسې ویل کېږي چې دا به لومړي روباتونه وي چې په ډله ییزه توګه یو شان ته ناڅي او مختلف حرکتونه ترسره کوي. داسې په پام کې ده چې د اپریل په میاشت کې به نوموړي روباتونه په جاپان کې د نړیوالو روباتونو په مسابقه کې ګډون وکړي، او د نوموړي روباتونو کمپنۍ وایي چې هغوی د دې هیله لري چې روباتونه دې لومړي مقام ترلاسه کړي. د برازیل په سانت پال په سیمه کې د رنګونو د پاشولو مسابقه ترسره شوه. دې ځای ته د برازیل د هرې خوا څخه په سلهاوو خلک راغلي وو، او په دې نه هېرېدونکي او د خوشحالۍ څخه ډک مراتان کې ګډون وکړ، او هدف یې هم د سرطان د ناروغۍ سره د مرستې په خاطر وو. د رنګونو مراتان د لومړي ځل لپاره د امریکا د فینکس اریزونا په ایالت کې په 2004 کال کې پیل شو، چې بیا نه یوازې د امریکا په ټولو ایالتونو کې بلکې په شمالي امریکا، اروپا او په استرالیا کې هم مروج شوه، او د مختلفو مقاصدو لپاره یې ترسره کوي چې بیا راټولې شوې پیسې د سرطان او نورو ناروغیو د پلټنو په مرکزونو باندې په مصرف رسوي. دې مراتان هم یوه ورځ دوام وکړ. او په پای کې د یوګاندا څخه یو په زړه پورې خبر. په یوګاندا کې اوس موټر سایکل امبولانسونه د سیمې د خلکو په ژوندانه کې لوی بدلون راوستلی دی. موټر سایکل امبولانسونه امیدوارې ښځې د ولادت په وخت کې روغتون ته انتقالوي، او په دې ډول سره د مور او د ماشوم ژوند ژغورل کېږي.
دیو ګنده د صحی د څانګې مسؤلین وایي چې له هغه وخته چې د موټرسایکل امبولانس په کار پیل کړی، د مباها په ښارګوډي کې د امیدوارو ښځو او د هغوی د ماشومانو د مرګ او میر میزان کته شوی دی. پخوا به د عاجلو صحي خدماتو د نه لاسرسي په خاطر به د مور او د ماشوم ژوند د مرګ د ګواښ سره مخامخ شو، نو اوس دا ستونزه له منځه تللې ده. پاتې دینې وي چې د اړتیا په وخت کې د نورو ناروغانو سره هم هغوی مرسته کولی شي. اشنا تلویزیون ستاسو نړۍ ستاسو په طریقه وړاندې کوي، نه یوازې د تلویزیون پر صفحو بلکې په فیسبوک کې د امریکا غږ اشنا تلویزیون پر پاڼه، په ویب سایټ کې د voanews.com/pakhto پر پاڼه، په ټویټر او د voa افغانستان پر پښتو یوټیوب باندې د امریکا غږ اشنا تلویزیون تاسو ته نړۍ وړاندې کوي. هر کله او هر چیرې چې وغواړئ. او سم یو علمی خبر، ساکالی د لوسی په نوم باندې یو انساني سکلیټ چې لومړیو انسانانو پورې اړوند ګڼل کیږي د کشفولو څلوېښتم کال یې ولمانځل شو. لوسی د استرالوپیتکس افرننس د نسل نه ده چې د نړۍ د تر ټولو نامتو کشفیاتو د جملې ځینې شمېرل کیږي. هغه سړی چې د لوسی سکلیټ یې په دې وروستیو وختونو کې کشف کړی دی، د لاس انجلس ښار د طبیعي تاریخ د موزیم نه یې لیدنه هم کړې ده. د دې علمي خبر جزئیات په راپور کې واورو. هغه څه چې لیدونکي د تاریخ په ملي موزیم کې ګوري ښایي ډېر زاړه څرګند شي. خو ډان جوهنسن، هغه سړی چې د لوسی نامتو سکلیټ یې کشف کړی دی، وایي دغه زاړه هډوکي د لرغونو پیړیو ژور پیغام لیږدوي. انسان یو واحد اګړه منشا لري. زمونږ د سترګو د شکل، پوستکی، د ویښتانو طرز او زمونږ د فرهنګي توپیرونو نه پرته مونږ ټول په خپل بدن کې یو ډول حجرې یا ارسی جینونه لرو. زمونږ تیر وخت مشترک دی. مونږ د دې مشترک منشا له درکه یو شان یو. د هغې فرضیې په نظر کې نیولو سره چې ګڼې انسانان له افریقا نه راغلي دي، دا موضوع څلوېښت کاله مخکې په څرګنده توګه معلومه نه وه. د شلمې پیړۍ په زیاته برخه کې په اروپا کې دا نظر موجود و چې موږ ټولو په اروپا کې تکامل کړی دی، چې دا د بشریت مبدا ګڼل کېده. خو لکه څرنګه چې داروین د 1800 لسیزې په منځنیو کلونو کې وړاندوینه کړې وه، اوس د ډېرو پوهانو ترمنځ نږدې بشپړ توافق موجود دی چې د بشر د تکامل منبع افریقا ده. په ځانګړې توګه د لیوسی سکلیټ په 1940 کال کې په ایتوپیا کې وموندل شو. لیوسی چې 3.2 میلیون کلونه زړه ده، د انسان تر ټولو مشره میا ده. خو که د ګډ ورتهوالي موضوع یو خوا ته پرېږدو، لیوسی د هغو لومړیو ځناورو له جملې نه ده چې موږ ورپورې تړلي یو. په داس حال کې چې د لیوسی سکلیټ دومره زیات کلونه پخوا وموندل شو، هغه اوس هم زموږ د پیل یا منشا د معلومولو لپاره ډېر اهمیت لري او په انساني شجرې کې د بیزو ډوله او انسان ډوله مخلوق ترمنځ د یو پل په توګه ډېر مهم مقام لري. جوهنسن وایي چې د بیزو ډوله مخ او د وړو مغزو په درلودلو سره لیوسی له یو متر نه یوازې لږه زیاته لوړه وه. هغې اوږده لاسونه او لنډې پښې لرلې، خو هغې یو مهم انساني خاصیت هم درلود، یعنی د سم تللو وړتیا. خو تاسو د لوسی په سکلیټ کې انساني ځلا لیدلی شئ. ساینس پوهانو په دې وروستیو کې دا معلومه کړه چې استرالوپیتکس له اومو کانو نه استفاده کوله. دا هغه څه دي چې بیزوګانې یې چې زموږ د تره یا ترور لونه او زامن دي ترسره کولی شي. خو دا کار د طبیعت په نړۍ کې اوس هم عادي نه دی، لکه چې وایي موږ ډېره اوږده لاره وهلې ده. د اشنا تلویزیون د خپرونې وروسته د افغانستان لپاره د امریکا غږ اشنا رادیوي خپرونې پیلېږي او د نوروز په تیاریو به ځانګړې خپرونه ولري. هیله ده ورته غوږ شئ. زموږ خپرونه د اوس لپاره پای ته رسیږي، خو که وخت او انټرنیټ لرئ نو د اشنا تلویزیون د فیسبوک په پاڼه به ستاسو د نظرونو او تبصرو منتظر اوسو. تر بیا په لوی خدای سپارم.